film de Catane Hein? deuxièmement partie. C'est marrant film de Camion. Catane de Attends, qu'est-ce que tu dis? Captain Welcome. Non, Hein? non, په دې یو ګل باندې ځان زما خټکی راوړم یا اندواني نن به چا نه خټکی څنګه شاین ډبل ټو نه نه هغه مون دي دلته بازار کې رااله مملي بازار کې رالم بازار کې بازار کې رااله ما یره دغه دې مون ډیر زیات خوا کدی یو خټکی سم شات دي شات چې دا ولې دومره خواږه دي ځان هندواني او خټکی او مونه درې واړه راوړم سم به خواږه خبر اوره دلته دا سپین غونتي خټکی دي چې خواږه دي دا ولې ته وګورم چې په شاته چې ودی دي پته نشته نو زما خټکی خو خوند نه خورم لته ته نه خورې هندواني دلته دې ایمن د مصر نه باندې راځي د مصر نه کنه زموږ کړي کی به وي مطلب زمانی از کی به وي کنه البته من دوه نه خړې پټو نه بم ته راو باسلی و پړې اوس زه نه خورم دلته د مصر نه د ایمن نه باندې راځي دومره باندې دي منس کې د سسری جال جال دومره خوږي د شاته پشانته ته ګني دې غیب کې چوري دا سوکر سوکر چینی چینی او زه سودا ولې ورکه ورګور نه تاسو څنګه ګلټ نه دي ګډ ولې کې زین دوانو باس کو بلتا تراش دي دوار تراش دمر خسته دواني خو ټکی ملاوي کې زما په خدای تعالی قسم امونه په کریډ کې په وړو ورکوټي ورکوټي کریډ کې شپږ شپږ دا دانی دا امونو چې ماته کې ته وبو بس واړه واړه ډوکی پکې واړه واړه ډاکټر ریچارډ ته ډاکټر راځي که څه کې وسو اوس کوم بے سم بے چلی ونیشم